په ننګرهار کې د روداتو او نازیانو ولسوالۍ ولسوالانو په یوې خبري ناسته کې د امنیت بیا رغونې د روانو پروژو او د یوه کال د لاسته راوړنو په پار معلومات د رسنیو له طریقه د ولس سره شریک کړل. د نازیانو ولسوال قاضي محمد طارق وایي په تیرو جګړو کې په دغه ولسوالۍ کې د ځایي میشتو 1459 کورونو تر څنګ روغتیایي مرکزونه او ښوونځي هم ویجاړ شوي دي. دی وایي له همدې کبله په یاد ولسوالۍ کې د پوهنې او روغتیا برخې خدمات یو څه ټکنی شوي او ځایي خلک یې د پام وړ رغنیزه پروژو د نه پلي کېدا له امله له ګڼو ستونزو سره لاسه او ګریوان دي. نوموړی د پوهنې او روغتیا ریاستونو څخه په یادو برخو کې د اقداماتو د ترسرابي غوښتنه کوي تر څو له مخې ولس ته په ښه شان خدمات وړاندې شي. یعنی تر اوسه پورې که زه تاسو ته ووایم چې د نازیان په ولسوالۍ کې یو دولتي کلینیک په دولتي تعمیر کې فعال نه دی، نو دا به مبالغه نه وي. هغه کلینیکونه چې د غرونو نه راښکته شولو دلته په یو کور کې مونږ دا کلینیکونه فعال کړل، دې خلکو ته خلک هم راښکته شو. طبیعي ده، طبیعي ده چې کورونه هم زیانمن شوي دي، مکتبونه چې څه وو، کلینیکونه دوه کلینیکونه چې دواړو ته اوس دا د جی سر کلینیک ورته مونږ وایو. دا د جی سر کلینیک خو نه بل بالفعل دوی کولی شي چې مثلا دا دغه مونږ ور نقل کړو، ځکه هلته خلک هم شته دی. نو دا زما دغه دی، دې خلکو نه خواهش مې دی چې دا توجه وکړي دې موضوع ته. بلخوا په یاد ناسته کې د روداتو ولسوال وویل په یاد ولسوالۍ کې د پام وړ کارونه ترسره کړي او په تیر کال کې یې په دغه ولسوالۍ کې د 30 میلیونو افغانیو په ارزښت پروژې پلي شوي او د څه د پاسه 45 میلیونو افغانیو په ارزښت د کرنې او نورو رغنیزه پروژو چارې روانې دي. 14 پروژې دي چې 30 میلیونو افغانیو په لګښت دا تکمیلې شوي دي. مختلف نوع پروژې دي او اوس فعلا دپاره 40 پروژې دا د کار لاندې دي چې د دې لګښت تقریبا 45 میلیونو افغانیو په شاوخوا کې دا فعلا روانې دي. دا پروژې چې په ده کې مکاتبو تعمیرونه دي، په ده کې د اوبو ساګانې دي، په ده کې زراعتي پروژې دي، په ده کې د صحت پروژې دي. د یادې ولسوالۍ خاروال بیا د خپلو عوایدو د زیاتېدا تر څنګ په دغه ولسوالۍ کې د کړو فعالیتونو په تړاو معلومات ورکړل. 1,09,000 افغانۍ بودیجه د دې کال لپاره پیشبینی کړې وه، خو متاسفانه چې د همدې کال په لومړۍ میاشت کې د جلال آباد د خاروالۍ د 9 ناحیې د جوړېدو په اساس د دې خاروالۍ یو تعداد عایداتي منابع لکه د تورخم، جلال آباد د غزیدلي سړک، د حریم د غرفو، د کابل کې هم د مواقعاتو دوکانونو، د سبزیجاتو د منډۍ عواید له لاسه ووتل. په 1,09,000 مالي کال کې 45,045,050 افغانۍ عواید راټول کړي دي. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې د ننګرهار د یاد ولسوالۍ او امنیت کې تر پخوا ښه والی راغلی او مسؤلین یې له مرستندویه ټولنو په یاد ولسوالۍ کې د رغنیزه پروژو د پلي کېدا غوښتنه کوي. سباون ساحل، شارق راډیو تلویزیون، جلال آباد.